د غرغښ رادیو تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو او ګرانو زده کوونکو هیله ده چې روغ او جوړ بوئ. د زده کړې په کور کې خپرونې ته په خیر راغلئ. نن ورځ د یولسم ټولګي د مضمونونو نوبات دی. د ریاضي په مضمون کې نن د هغې پارابولا په معادله باندې خبرې کوو چې راسی یو اختیاري ټکی وي. په تیر ساعت کې مو د هغې پارابولا معادله لوستلې وه، مثالونه مو حل کړي وو چې راسی د وضعیا کمیاتو په مبدا کې واقع وو. د هغې معادله او مثالونه مو حل کړل. نن د هغې پارابولا معادله چې راسی یو اختیاري ټکی وي، راسی یو اختیاري ټکی وي، د دې پارابولا په معادله باندې خبرې کوو. د دې ډول پارابولاو معادلې چې راسی په مبدا کې نه وي کوم بل اختیاري نقطه کې واقع وي، دلته بیا هم د اپوکي او عمودي پارابولا لپاره دوه حالتونه په نظر کې نیول کېږي. دا د وضعیا کمیاتو مستطیلي سیستم په نظر کې ونیسئ. فرض کړئ پارابولا راس دلته واقع دی، دا د پارابولا تناظري محور دی، خوله ښي یا چپ طرف ته خلاصه شوې ده. که چیرې پارابولا اپوکي وي، خوله ښي یا چپ طرف ته خلاصه شوې وي، نو د دې ډول پارابولا او معادله دغسې شکل لري چې وای منفی کا کل مربع مساوي کېږي له څلور پی ضرب اکس منفی اچ. دا د هغې دا د اپوکي پارابولا معادله ده. راس چیرته واقع دی؟ په د راس مختصات یې اچ او کا دي، یعنی دغه ځای په اچ وښیئ د اکس په محور او دغه ټکی په کا باندې وښیئ، دا یې راس شولو په اچ او کا کې، دا شکل یې معادله وي. او که چیرې بیا پارابولا عمودي وي، پارابولا عمودي وي، یعنی خوله یې پورته یا ښکته خلاصه شوې وي، د پارابولا عمودي شکل ولري. فرض کړئ دا تناظري محور وښیئ، راس دې ځای کې واقع دی، یا خوله ښکته خلاصه او یا پورته ده، فرق نه کوي. راس ته اچ نقطه وښیئ او دغه ځای په کا باندې وښیئ. نو دې ډول پارابولا عمودي پارابولا ده، خوله پورته یا ښکته خواته خلاصیږي. د دې عمودي پارابولا معادله دغسې شکل لري چې اکس منفی اچ کل مربع مساوي کېږي له څلور پی ضرب وای منفی کا. دا د هغې پارابولا معادله ښیي چې عمودي وي او راسی یو اختیاري ټکی وي. هلته هم افقي پارابولا. د دغو معادلو څخه لومړی یوه معادله ثبوت کوو، وروسته بیا د پارابولا بیلابیل جزئیات لکه راس، محراک، هادي خط معادله، د تناظري محور معادله، دای باندې خبرې کوو او وروسته بیا مثالونه پکې راځي. لومړی راځو د دې دواړو معادلو په نمایندګۍ یوه معادله په ثبوت باندې رسوو. هر یوه چې وي، فرض کړئ اپوکي پارابولا معادله څنګه کوو؟ دا ثبوت کوو، یا عمودي ثبوت کوو. هر یوه چې وي، صرف هغه د موضوع د ښه وضاحت په خاطر باندې. فرض کړئ دلته یو دا د وضعیا کمیاتو سیستم دی، دا د اکس او وای محورونه شول، دا د وضعیا کمیاتو مبدا ده، یوه پارابولا په نظر کې نیسو. دا یو پارابولا راس دی، دلته دا فرض کوي تناظري محور دی. په دې ډول یو پارابولا په پام کې ونیسئ، دا راس شولو اس، د راس مختصات په څه شي باندې وښیئ؟ په اچ
یعنی دا فاصله د مبدا څخه تر دې ځای پورې ایچ او دغه فاصله یا دا نقطه په کا باندې وخیئ ایچ او کا دلته محراک دی د محراک مختصات به څنګه پیدا کوي دې ته پام وکړئ د محراک کې کدا سی وګورو د دې ځای یعنی د ایکس په محور د دغه ځای پورې فاصله پیدا کوي کدی محراک نه داسې یو عمود خط ایکس محور ته وکاږئ نو دغه فاصله د اونه تر دې ځای پورې فاصله څه شوله ایچ شوله او د دې ځای نه یعنی د راس نه تر محراک پورې فاصله په څه شي ښودل کیږي دا په پی باندې ښودل کیږي د راسنا تر محراک پورې فاصله پی ده یعنی دغه فاصله څومره ور اضافه شوله پی نو دا ټوله فاصله به څومره شي تر دې ځای پورې دا به ایچ جامع پی شي دغه مختص ایچ جامع پی یعنی محراک په ایچ جامع پی او د دې ځای نه وای محور ته چې یو خط تیر کوي هغه وای محور په کومه نقطه نقطه کوي په کا باندې نو محراک په ایچ جامع پی کا کې واقع شولو تناظر محور خپل دغه کرخه ده چې د وای محور په کا باندې قطع کړی دی تناظر د محور معادله وای مساوي کا سره دی د تناظوري محور دی وروسته بیا په جزئیاتو کې بیل بیل وایو تناظوري محور وای مساوي کا ام یو اختیاري نقطه فرض کړئ دا د ام نقطه شوله چې وضعیه کمیات یې ایکس وای دی ام ایکس وای و اختیاری نکته ده دې ځای کې موجی خط ورته رسم کوو موجی کرخه داسې په پام کې ونیسئ موجی خط به د ایکس پر محور عمود د وای محور ته موازی وي دا د ډی خط موجی خط ښیي دا د ام د نقطې فاصله د محراک نه مونږ په پارابولا تعریف کې ویلي وو چې د ام د نقطې فاصله د اپ یعنی محراک څخه او د همدغې ام د نقطې فاصله د هادي خط څخه باید یو له بل سره مساوي وي که دغې نقطې ته ان وایو د ان د نقطې وضعیه کمیات پیدا کوي د ان د نقطې وضعیه کمیات چې پیدا کوئ د دغې نقطې نه به سیده یو کرخه د ایکس محور ته تیره کوي ایکس محور په دې نقطه نقطه کوي دا فاصله څنګه پیدا کوئ دغه فاصله هم پی سره مساوي وي پی نو تر دې ځای پورې د او نه تر دې ایچ پورې دا فاصله ایچ ته دغې خواته دغه ځای څومره شولو دا ځای دا پی شولو نو دې خواته به څومره فاصله پاتې شي یعنی دا فاصله به ایچ من پی پی وی نو دې ځای پورې فاصله ایچ من پی پی ده نو دې نقطې مختصات چې لیکئ د ایکس په محور مختصا ایچ من پی پی د وای په محور دلته وګورئ دا د ان او د ام نقطې په یوه اپوکي خط باندې واقع دي د ام او ان نقطې په اپوکي خط باندې واقع وي چې په اپوکي خط باندې دوې نقطې واقع وي نو د وای مختصې پکې یو شان وي دلته وای قیمت په وای ښودل شوی دی دلته به هم وای ولیکو د ان د نقطې مختصات ایچ من پی پی وای دي اوس څه کوو اوس د پارابولا تعریب ته راځو د پارابولا تعریب له مخې داسې لیکلی شو چې د ام اپ واټن مساوي دی له ام ام سره دغه واټنونه یا فاصلې یو تر بله مساوي دي ام اپ او ام ان دا فاصلې سره مساوي دي د پارابول د تعریف په لحاظ باندې دغه دواړه دغه واټن له دې سره باید مساوي وي د دوه نقطو ترمنځ د فاصلې د موندلو د فارمول نه استفاده وکړئ ام اپ فاصله چې پیدا کوئ د دلته د ایکس قیمت ایکس ته ایکس نه به ایچ من پی پی من پی کوي یعنی داسې لیکلی شو چې ایکس من پی څه شی ایچ جمع پی ایکس من پی ایچ جمع پی کل مربع دای ایکس دوا من پی ایکس یو کل مربع جمع وای دوا من پی وای یو دی وای نه بو دلته دی وای قیمت په وای کو دل شو وای دلته دی وای مختصا کا د وای من پی کا کل مربع جمع وای من پی کا کل مربع د جزر لاندې دوا نقطو دی فاصله فارمول نم استفاده وکړ مساوي کیږي ام ان فاصله پیدا کوي ام او ان منځ کې چې فاصله پیدا کوي د ایکس نه بدلتا ایچ من پی پی کام کوي یعنی ایکس من پی
H من پی پی کل مربع X من پی H من پی پی کل مربع جمع دی وای نبا دلتا دی وای مختصا وای ده دلتا موای ده وای نبا وای من پی کی جمع وای من پی وای کل مربع دی جزر لاندی وای من پی وای کل مربع دا ټول ای پادا دی جزر لاندی اوس که دواړه خواوی کل مربع کای دواړه خواوی چې کل مربع کای ل جزرونو څخه سرپی نظر وکي جزرونه بتره لری شي جزرونه چې لری شول دی ته انکشاف ورکای دلته څه شی پات شول اکس من پی اچ جمع پی کل مربع جمع وای من پی کا کل مربع مساوی کیږي ل په ښي طرف کې هم جزر ختم شوی دی اکس من پی اچ من پی پی کل مربع او جمع وای من پی وای هغه صفر شول دی نه بو صرف نظر وکړو یا دا نه پکې لیکو دا اوس انکشاف کوي دا د ای من پی بی کل مربع مطابقت شکل لري اول ای مربع کوي ای نه مطلب ایکس ته یعنی ایکس مربع من پی دوا ای بی دوا ضرب ایکس ضرب ایچ جمع پی بیا جمع ایچ جمع پی کل مربع ایچ جمع پی کل مربع جمع وای من پی کا کل مربع دا بخپل ولی کای وای من پی کا کل مربع دا نه انکشاف کو زګی ته ضرورت ته کین انکشاف کی ورسې بیا ټوله وای سره نو دا م سې وی کی کی طرف ته انکشاف پور کو ایکس مربع من پی دوا ای بی یعنی من پی دوا ایکس ضرب اچ من پی پی جمع H من پی پی کل مربع H من پی پی کل مربع دیتو اوس انکشاف ورکو X مربع دا ور ضرب کای من پی دوا X چې په H کې ضرب کای من پی دوا H X من پی دوا X چې په پی کې ضرب کای من پی دوا P X مثبت H جمع پی کل مربع ته انکشاف ورکای H مربع جمع دوا پی اچ جمع پی مربع جمع وای من پی کا کل مربع ور سره خپل لیکو جمع وای من پی کا کل مربع مساوی کیږي ل ایکس مربع من پی دوا ایکس چې په اچ کې ضرب کای من پی دوا اچ ایکس من پی دوا ایکس چې من پی پی کې ضرب کای دا به مثبت دوا پی ایکس او جمع اچ من پی پی کل مربع ته چې انکشاف ورکای اچ مربع من پی دوا پی اچ جمع پی مربع اوس دواړو خواو څخه عین حدونه یا مشابه حدونه چې وی هغه لري کای اکس مربع په دواړو خواو کې لرو دواړو خواو نه اکس مربع لري کای من پی دوا اچ اکس من پی دوا اچ اکس ځکه کله یوې خوا ته سره واوړي علامې مثبت و منفي کیږي ختموي یعنی د مساوي دواړو خواو ته به هغه حدونه ختموي چې علامې سره یو شی وي او که د مساوات یوې خوا ته حدونه موجود وي بیا هغه حدونه ختموي چې علامې مخالفې وي من پی دوا پی اکس او مثبت دوا پی اکس دا نه شو ختمولی ځکه کله یوې غاړې ته سره واوړي علامې هم نوی کیږي مثبت دوا پی اچ او من پی دا پی مربع او اچ مربع دا هم لري کوي پی مربع او اچ مربع دا نور کوم حدونه چې پاتې شول دا نه ختمیږي اوس څه وکړئ دا وای من پی کا کل مربع همدلته پرېږدو وای من پی کا کل مربع مساوي کیږي ښي طرف کې څه شی پاتې دي دوا پی اکس من پی دوا پی اچ دوا پی اکس من پی دوا پی اچ دا په ښي طرف کې لرو چپ طرف کې چې دا کوم دوه حدونه پاتې دي یو دا حد پاتې دی من پی دوا پی اکس دا ښي طرف ته چې ورواړوی علامه به یې مثبت دوا پی اکس شي او دا مثبت دوا پی اچ دا چې هغې خوا ته ورواړوی دا به من پی دوا پی اچ دا اوس خپل لیکو دلته چې وای من پی کا کل مربع
واي منفي کا کل مربع مساوي کیږي ل 2px او 2px دا چې جمع کای دا وڅالور px شي او منفي 2ph منفي 2ph چې جمع کای دا به منفي څالور ph اوس څالور پی په دوی کې مشترک نیول کیږي واي منفي کا کل مربع مساوی کیږي له څالور پی مشترک ونیسی څالور پی چې مشترک ورته ونیسی څالور پی ایکس چې په څالور پی ووېشی ایکس منفي څالور پی ایچ پر څالور پی دا به منفي ایچ شي دا یې د پارابولا د معادلې ثبوت وشولو وای منفي کا کل مربع مساوي څالور پی ضرب ایکس منفي ایچ په دې شکل سره یا په دې ترتیب سره یې معادله ثبوت کولی شو. د پارابولا د معادلې ثبوت وشولو شکل کې مو هم دغه افقي پارابولا تشریح کړله. که پارابولا افقي وي افقي به صرف د دې نه پیژنئ چې د پارابولا په معادله کې به وای مربع راغلی وي. کله چې پارابولا په معادله کې وای مربع موجود وي نو پارابولا افقي شکل لري او د افقي شکل معادله په معیاري شکل کې څنګه ده وای منفي کا کل مربع مساوي کیږي له څلور پی ضرب ایکس منفي ایچ دا یې معادله شوله د پارابولا. راس مختصات به چیرته دا ټکي ضرور دي د راس مختصات به راس به کوم ځای کې واقع وي که راس په اس باندې وښیو د راس مختصات یې ایچ او کا دی راس به په ایچ کا کې واقع وي. بل محراک به چیرته واقع وي د محراک مختصات به وینې پاس شکل کې ښکاري د محراک مختصات چیرته واقع د محراک اف باندې که وښیو ایچ جمع پی کا ایچ جمع پی کا دای د محراک مختصات شول. د تناظری محور معادله به څه شی وي یا تناظر محور معادله یا محراکي تناظر محور وینې دغه کرخه ده چې د محراک او راست نه تیره چې پر موجي باندې عمود وي دا کرخه ده چې دا وای محور یې په څو باندې قطع کړی په کا باندې. نو تناظری محور معادله وای مساوي کا سره دا د تناظر محور شولو. بلې موجي معادله ده د موجي خط معادله یا د موجي کرخې معادله څنګه ده موجي کرخه وینې دلته رسم شوې ده داسې یو عمود کرخه ده دغه مختصات څومره ده ایچ من پی پی کله چې یوه کرخه د وای محور ته موازي وي معادله یې ایکس مساوي یو عدد وي یعنی ایکس مساوي ایچ من پی پی دا یې د موجي یا د حادي کرخې معادله شوله. د خولې یا جهت په اړه هغه مخکنۍ خبره ده که چیرې پی لویه له صفر وي پی مثبت وي خوله یې ښي طرف ته خلاصیږي او که چیرې پی منفي وي د پارابولا خوله کیڼ لوري ته خلاصیږي. که دلته عمودي پارابولا په پام کې ونیسو د دې دغه جزئیات ورسره وښیو فرض کړئ دا د مختصاتو قایمو مختصاتو سیستم د ایکس او وای محورونه شول فرضاً پارابولا راس دې ځای کې واقع دی دا ایس ته راس په دې ځای کې یوه پارابولا واقع ده خوله یا پورته یا ښکاته هغه د پی نه معلومیږي په عمومي معادله کې دومره هغه نه لري ارزښت دا ایس شو راس راس خو په ایچ او کا کې دغه ټکی په ایچ باندې ښیو او وای محور ته که داسې یوه کرخه تیره کوي دا په کا باندې ښیو راس یې په ایچ او کا کې واقع دی د دې پارابولا. بل د یعنی د او نه تر دې پورې فاصله ایچ شوله او د وای په محور کا محراک ته وګورئ دا ایپ شو محراک محراک به چیرته واقع وي د محراک نه که یو عمود د ایکس محور ته تیر کړئ دلته هغه بیرته ایچ کیږي د وای په محور داسې یوه فاصله وینې دغه فاصله څومره ده دا کا شوله دا پاس فاصله د راس او محراک منځ کې دا څومره وي پی وي نو ټوله فاصله به تر دې ټکي پورې څومره شي کا جمع
پی نو دی وای مختصبه کا جمع پی شی محراک په اچ کا جمع پی کی واقع شو یعنی دی معادله کوم شکل لري دی پارابولا معادله ایکس من پی اچ ایکس من پی اچ کول مربع مساوی چلور پی ضرب وای من پی کا دا دی دغه پار دیو دغه عمودی پارابولا چې راس یو اختیاری ټکی ده د معادله ده راس چیرته واقع ده یا د راس مختصات اچ او کا څخه عبارت دی اس راس کی په اچ او کی کې واقع ده په همدې ترتیب د محراک مختصات او ترازو محراک مختصات محراک چیرته واقع ده په باندې وخیو په اچ کا جمع پی اچ کا جمع پی دای دی محراک مختصات شول په همدې ترتیب تناظری محوری تناظری محور معادله به څه شی وي تناظری محور وینې دلته یوه سیده یوه عمود کرخه داسې تیریږي د ایکس محور په څو باندې قطع کوي په اچ باندې قطع کوي نو تناظری محور ایکس مساوي اچ څخه عبارت دی ایکس مساوي کیږي له اچ سره دای دی تناظر د محور معادله شوله بلې د موجی یا حادی کرخې معادله ده د موجی یا حادی کرخې معادله څنګه لیکلی شو حادی کرخه داسې ورته تیریږي په دې ډول مو چې کرخه تیره کړه دا اوس دلته وګورئ دې مختصات چې پیدا کوئ د دې کرخې دا د وای معادله شوله که نه وای په محور نښودل کیږي د وای په محور دا مختصه پیدا کوي دا چې پیدا کوئ ټوله فاصله تر دې ځای پورې کا ده دا فاصله کا ده دا د کا او دغه منځ کې دا فاصله پی وي نو دا لاندې فاصله یعنی دغه ځای به څومره پاتې شي دا به کا من پی پی شي کا من پی پی نو د احادي یا د موجي کرخې معادله وای مساوي کا من پی پی سره مساوي ده او د جهت په اړه یې هماغه د مخکې په څیر دوه خبرې دي که چیرې پی لویه له صفر څخه وي پی مثبت وي نو د پارابولا خوله پورته خلاصیږي او که چیرې پی منفي وي د پارابولا خوله ښکته خلاصیږي د عمودی و تر انجامونه که چیرته سوال کې غوښتلی وي مثالونو کې به دې باندې کار کوم که چیرې عمودی و تر انجامونه یې غوښتلی وي د دې پارابولا څخه به دا د اپوکي پارابولا کې د محراک کې چې ایکس کوم قیمت اخیستی وي په دا محراک کې چې ایکس کوم قیمت اخیستی وي لکه هغه عددي سوال چې درکړی وي هغې نه یې پیدا کوئ یعنی دا اچ جمع پی قیمت دا اچ جمع پی قیمت به دلته د ایکس پر ځای باندې څنګه کوئ وضع کوئ معادله به وای ته حل کوي ایکس قیمت به هماغه په محراک کې چې هر څومره وي هغه د وای مختصې به هم پیدا کوي د دې نه عمودي و تر انجامونه پیدا کیږي او اپوکي او که په دې ډول پارابولا کې وي دلته بیا د وای قیمت چې کا جمع پی دی دا د وای قیمت به راخلی دغه پارابولا کومه معادله چې درکړې وي د وای پر ځای به پکې وضع کوي د ایکس قیمتونه به هم پیدا شي دغه ټکي دغه دا د عمودي و تر انجامونه دي دا به هم پیدا شي بعضو سوالونو کې یا په ځانګړې توګه په کانکور سوالونو کې کله کله د پارابولا د عمودي و تر انجامونه یې غوښتلي وي کتاب کې هم ځای ځای د مثالونو په حلولو کې ورته اشاره کړې ده نو په مثالونو کې بیا په هغې باندې کار کوو ګرانو زده کوونکو د نن ورځې درس تر همدې ځایه پورې گرانو زده کوونکو د فزیک د مضمون نوبات ته په تیر ساعت کې مو د مومنت په تعریف هغه پارامترونه یا پیکتورونه چې پر مومنت باندې اغیزه کوي همداشان مو د مومنت عمومي فارموله او ځینې حالتونه ولوستل د مومنت فارمول مو لوستلی و چې د یوې قوې مومنت یا ترک په دغې رابطې باندې لاسته راځي چې
F ضرب D ضرب ساین تیتا. دا فرمول چی دای؟ دی مومنت دی عمومی فرمول پنوم یا دیگه مومنت ویکتوری کمیته و لغوی معنی پیچل دی پیچل و یا تاوال تا ویل کیگی. پا دی فرمول که کتاب که یا مثال یا نیم داست مثال حل کو بیا ورست دی دوران پا لوری بانده ماسیلا تورک یا مومنت و دی دوران پا لوری بانده خبری که دینی مثالون حل کو. فرض که پا کتاب که یا مثال لومنی دی کتاب مثال ترازمه چی داس یو رنج را کړی دی دا را سره یو رنج اومنی د دې رنج په واسطه فرضاً یو ناټ خلاصو دلته یوه قوه وارده شوې ده دا د اپ قوه مساوي ده له 15 نیوټنه قوه ده تر 30 درجې زاویې لاندې او واټن یې را کړی د دې ځای نه تر دغې دای دوران نقطه او وي دې په منځ کې واټن یا فاصله څومره ښودلې ده ډي مساوي کیږي له 0.2 متره د قوې مومنټ پیدا کوي درې واړه پارامترونه یا درې واړه ما ټکی درکړی دي نو ای مومنټ فارمول داسې لرو چې مومنټ مساوي کیږي اپ ضرب ډي ضرب ساین تیتا او سره د سوال په وروستیو کې ساین 30 درکړی ځکه 30 داسې زاویه نه ده چې د هغې مثلثاتي نسبتونه دې مونږ په یاد زدای وي د هغې مثلثاتي نسبتونه مونږ تاسو په یادو نه دي زده ځکه هغه مشهورې زاویې چې تاسو باید مثلثاتي نسبتونه په یاد وزده وي لکه 0.5 15 نوي سلاتیا او شپېته دا څو زاویې دي او دا ډول زاویې چې دا د سوال کې قیمت درکوي ساین 30 سوال مطابق 0.6 راکړی نو دې کې بس قیمتونه وزه کوي مومنټ به مساوي شي اپ قوه څومره ده 15 نیوټنه ډي واټن 0.2 متره او ساین یعنی او در شو ډایرکټ لیکم 0.6 دی دا سره ضرب کوي 15 چې 0.2 کې ضرب کوي 2.5 دینه 3 جوړیږي او 3 ضرب 18 بیا خنه 1.8 نیوټن ضرب متر دا به مومنټ وکړي په دې رینج باندې د مومنټ اندازه 1.8 نیوټن ضرب متر ده یعنی مطلب یې دا دی چې 1.8 نیوټنه قوه کولی شي یعنی که مونږ داسې فرض کړو چې دغه رینج د دغه لاستي اوږدوالی 1 متر دی فرض کوي چې دغه د رینج د لاستي اوږدوالی څومره دی 1 متر دی نو 1.8 نیوټنه قوه که مونږ په دغه 1.8 په دا 1 متر اوږدوالي کې وارده کړو د رینج د پیچلو یا د تاوولو یا د ناټ د تاوولو باعث ګرځېدلی شي یعنی دومره قوه په کار ده یا برعکس داسې ووایئ چې که اوس دا 1.8 متر سره ورنږدې کړو یعنی داسې وښیو چې که دغه د رینج د لاستي اوږدوالی 1.8 متره وي یعنی مونږ دا د دوران د نقطې څخه رینج 1.8 متره لرې ونیسو نو بیا د 1 نیوټن ځکه 1.8 خو متر سره شول بیا د 1 نیوټن قوې په واسطه دغه ناټ تاوولی یا پیچلی شو دای مفهوم دی بل یو مثال داسې اضافي راواخلو دا فرمول مهم دی فرض کوي که چیرې قوه عمودي درکړې وي یعنی په عمودي واټن یې درکړی وي لکه داسې یو مثال ذکر کړو چې د اپ مساوي 1.5 نیوټنه عمودي قوه پر یوه محور عمل کوي پر یوه محور عمل کوي که د مټ اوږدوالی د مټ اوږدوالی هم هماغه د دوران د نقطې او د اغیز د نقطې منځ که د مټ اوږدوالی 1.6 متره وي نو د قوې مومنټ پیدا کړی د قوې مومنټ پیدا کړی وینې عمودي قوه یا واټن سره عمودي ویلی وي پردن ویلی وو چې دومره قوه ده
د مټ عمودي اوږدوالی، عمودي مټ اوږدوالی دومره دی، قوه عمودي ښودلې وي. نو چې عمود شوله په دې وخت کې زاویه څومره شوله؟ 90 درجې. چې زاویه 90 درجې وي، ساینی 90 درجو څو دی؟ یو دی. بیا په عمومي فارمول کې د ساین تیتا ضربولو ته حاجت نشته. نو مومنټ مساوي کېږي له اپ ضربې ډي. اپ پر ځای څو ولیکئ؟ 1.5 نیوټنه. او ډي پر ځای د مټ اوږدوالی 1.6 متره. بس دا سره ضربوئ 1.6. دا یو صفر به په دې کې دا به 16 ضربې درې څومره کېږي؟ 48 نیوټن ضربې متر. دا د قوې شولو، مومنټ شولو، 48 نیوټن ضربې متر. بل رازو یو بل عنوان د په کتاب کې چې د محصله مومنټ او د دوران لوری. محصله مومنټ یا محصله تورک او د دوران لوری. محصله مومنټ څه ته وایي؟ که چیرې پر یوه جسم باندې دوه یا زیاتې قوې عمل وکړي، نو د هر یوه قوه پر محور یا پر جسم کې یو مومنټ رامنځته کوي. په دې وخت کې که موږ دغه ټول تولید شوي مومنټونه په خپلو منځو کې علامو ته په کتو سره جمع کړو، دې څخه محصله مومنټ منځته راځي. لکه محصله قوه چې وه، د محصله مومنټ خبره هغه وخت، محصله مومنټ یعنی د څو مومنټونو الجبري مجموعې ته وایي. یو جسم دی یا یو محور دی، پر دې باندې څو قوو عمل کړی دی او هره قوه بېلابېل مومنټونه رامنځته کوي. موږ دغه ټول مومنټونه علامو ته په کتو سره جمع او تفریق کوو، د هغې څخه محصله مومنټ څنګه کېږي دا په لاس راځي. فرض کړئ دا یو محور دی یا یو جسم دی، په دې جسم یا محور باندې فرض کړئ چې څو قوې وارد شوي دي. یوه قوه دلته عمل کوي، د اف یو قوه ده، فرضاً اف دوه قوه دې ځای کې عمل کړی، دلته د اف درې قوه عمل کوي، دلته مثال اف څلور قوه ده، کنه زیاتې قوې دي. کله چې یوه قوه وي بیا خو هلته محصلې ته اړتیا نه وي، ځکه یوه قوه خو بېرته هماغه محصله قوه هم ده، هماغه محصله مومنټ هم دی. خو دا د محصله مومنټ خبره هغه وخت کې راپورته کېږي چې کله پر جسم باندې د یوې څخه زیاتو قوو عمل کړی وي، یعنی دوې درې څلور ډېرې قوو عمل کړی وي. اوس دا یو محور دی، بعضې قوې دې خوا ته تاووي، بعضې دې خوا ته تاووي. اوس موږ غواړو چې په دې محور باندې محصله مومنټ پیدا کړو. نو محصله مومنټ چې پیدا کوئ، د هرې قوې مومنټ به بېل بېل پیدا کوي. یعنی د اپ یو قوې مومنټ فرضاً ام یو دی، دا هم پیدا کړلو. د دې دویمې قوې مومنټ ام دوه پیدا کوو، ام درې مومنټ پیدا کوو، ام څلور. او دا ټول مومنټونه علامو ته په کتلو سره جمع او تفریق کوو، یعنی په الجبري توګه سره جمع کوو. هغه الجبري مجموعه چې کومه لاسته راځي، هغه به پر دغه جسم باندې څه شی وکوي؟ محصله مومنټ وکوي. نو محصله مومنټ څه ته ویل کېږي؟ پر یوه جسم باندې د دوه یا زیاتو مومنټونو الجبری مجموعه تا محصله مومنټ وایي. د الجبری مجموعه ځکه ورسره یادوو چې بعضی مومنټونه مثبت علامې او بعضی منفي علامې لري. نو په الجبر په شان باندې، لکه الجبر کې چې عددونه مثبت او منفي علامې لري. اوس مثبت او منفي مومنټ څه شی دی؟ دلته موږ خبرو اوس د مومنټ مثبت او منفي علامه به څنګه معلوموو، یعنی مثبت یا منفی علامی په مومنټ کې. یعنی څه وخت موږ پوهیږو چې دغه مومنټ علامه دی یا مثبت وي او یا د دغه مومنټ علامه منفی په نظر کې ونیول شي.
د دې لپاره به تاسو هماغه لکه ساویه چې تاسو په لسم سي مثلثاتو کې تعریف کړې وه، یا لکه په کیمیا کې چې د الکترون هغه د سپین کوانتوم نمبر پیدا کیږي، هماغه په څیر باندې حالت دلته په مومنټ کې هم په نظر کې نیول کیږي. مثبت او منفي علامو لپاره به تاسو د دوران لوري ته ګورئ. که چیرې د دوران لوری د ساعت د ستنی د حرکت مخالف وي، د ساعت د ستنی د حرکت مخالف وي، نو دغه مومنت څه ډول علامه لري؟ دا مثبت علامه لري، یعنې دا مثبت مومنت دی. مثبت مومنت څه وخت وي؟ که چیرې د یوه جسم د دوران لوری د ساعت د ستنې له حرکت سره مخالف وي، نو د مومنت علامه یې مثبته ده، یا مثبت مومنت ورته وایي. او که چیرې د دوران لوری د ساعت د ستنې د حرکت موافق وي نو په دې صورت کې د مومنت علامه منفي په نظر کې نیول کیږي. مومنت منفي دی، یعنی مثبت او منفي مومنتونه د دوران د لوري څخه معلومولی شو. که د دوران لوری د ساعت د ستنې سره موافق و، نو دې ته منفي مومنت وایي، یعنی هغه د مومنت کوم قیمت چې په لاس راځي هغې سره به مخې ته منفي علامه لیکو. او که چیرې د دوران لوری د ساعت د عقربې سره مخالف و، بیا مثبت مومنت ورته ویل کیږي. فرض کړئ دا یو محور دی، یو محور په پام کې ونیسئ، او په دې محور باندې دوو قوو اغیزه کړې ده. او د دوران نقطه ده، فرض کړئ یوه قوه په دې ځای کې اغیزه کوي، دا د اف یو قوه وښیئ، یا دا اف دوه وښیئ. دې ځای کې یوه قوه داسې اغیزه کوي پر دې محور باندې، اف دوه قوه ده، دا په اف یو باندې. اف یو قوې ته وګورئ، د اف یو قوه فرض کړئ لومړی داسې وګڼئ لکه اف دوه قوه چې بیخي نه وي. دا د اف یو قوه جسم یا د محور دې نقطې څخه رانیسي او داسې ورته دوران ورکوي، دا د او پر نقطه باندې جسم تاویږي. جسم د دې ځای نه داسې څه شی کوي؟ دوران ترسره کوي په دې ډول باندې، داسې حرکت کوي. دا دوران اوسو ګورئ، دغه دوران د ساعت د ستنې د حرکت سره یا د ساعت د عقربې سره څنګه دی؟ مخالف دی، ځکه موږ تاسو پوهیږو چې د ساعت ټولې عقربې یا د ساعت ستنې په دې جهت باندې داسې څنګه کیږي؟ دغسې دوران ترسره کوي، په دې ډول تاویږي. نو دغه دوران د ساعت د ستنې مخالف شو، چې مخالف شو دغه مومنت څنګه علامه لري؟ دا مثبت مومنت بدل کیږي. که دې ته ام یو وایو، ام یو مومنت مثبت دی. اوس د اپ دوه قوې ته وګوره، اپ دوه قوه جسم داسې لاندې حرکت ورکوي. نور خو دلته جسم نښتی دی، دې نقطې نو خو دوران کوي. نو جسم چې داسې لاندې قوه په وارده کوئ، لکه داسې یو محور تاسو نیولی وي، دلته دا جسم تړل شوی، تاسو یوه قوه واردوئ، دا جسم داسې ښکته دوران کوي، دلته خو تړلی دی. نو جسم په دې جهت باندې داسې تاویږي، دې خواته دوران ترسره کوي. یعنی دا کوم مومنت شولو؟ دا منفي مومنت څرګندوي چې د ساعت د عقربې سره موافق دی. یعنی د ام دوه مومنت منفي هغه لري، علامه لري. اوس که تاسو ماسله مومنت پیدا کوئ، د ټولو مومنټونو مجموعه پیدا کوئ، سیګما ام پیدا کوئ، دا دواړه مومنټونه به علامو ته په کتلو سره جمع او تفریق کوي. یعنی د ام یو علامه څنګه ده؟ مثبته ده، جمع. د ام دوه علامه څنګه ده؟ منفي ده، یعنی منفي ام دوه. که دواړه مومنټونه هم جهت وي سره جمع شي، مثال یو مومنت مثبت لس دی بل مثبت دیرش دی، ماسله مومنت به مثبت څلوېښت شي. فرضاً یو مومنت مثبت پنځوس دی بل منفي دیرش دی، اوس دا خو جمع کولی نشو، ځکه الجبري مجموعه ده، لکه په الجبر کې چې تاسو مثبت او منفي علامې په نظر کې نیسئ. نو دلته هم دې ته ماسله مومنت ویل کیږي. نو په دې درس کې ماسله مومنت مهم دی. ماسله مومنت پر یوه جسم باندې
چې څومره قوی وارد شوی وي د دغې ټولو قوو مومنټونه که په الجبري توګه یا علامو ته په کتلو سره جمع شي دا مسئله مومنټ بدل کېږي. د مسئله مومنټ خبره هغه وخت رابرسېره کېږي چې کله پر جسم باندې له یوې نه ډېرې قوې وارد شوي یا ډېر مومنټونه وي په یوه مومنټ کې بیا هېڅ دې ته نه کتل کېږي چې دا مثبت ته یا منفي ده. چې کله دوه درې څلور ډېر مومنټونه وي تاسو سره جمع کوئ علامې باید په نظر کې ونیسئ. مثبت او منفي مومنټ باندې پوه شولو چې که د دوران لوری د ساعت د ستنې سره موافق وي مومنټ منفي دی، که د دوران لوری د ساعت د ستنې سره مخالف وي نو مومنټ مثبت دی. دی کچیرې داسې وي چې فرضاً تاسو دوه مومنټونه سره جمع کړل، دوه مومنټونه مو سره جمع کړل، ماسیلا مومنټ مو حاصل کړلو، کچیرې ماسیلا مومنټ مثبت حاصل شو یعنی دوه درې څلور مومنټونه مو سره جمع کړل هغه نتیجه یا پایله یې مثبت شوله، ماسیلا مومنټ سیګما ام یا ماسیلا مومنټ څنګه شولو مثبت حاصل شو. دا معنا لري چې دغه جسم به د ساعت د ستنې مخالف دوران کوي، جسم به د ساعت د ستنې د حرکت سره مخالف تاویږي. چیرې ماسیله مومنټ منفي حاصل شي یعنی تاسو ټول دوه درې څلور ډېر مومنټونه و دا مو ټول په الجبري توګه سره جمع کړل هغه پایله یا نتیجه یې منفي حاصله شوله، مجموعه یې منفي په لاس راغله، منفي علامه یې پیدا کړله. نو په دې صورت کې دا معنا لري چې دغه محور یا دا جسم د ساعت د عقربې موافق تاویږي، د ساعت د ستنې د حرکت سره موافق دوران ترسره کوي. او که چیرې ماسیله مومنټ له صفر سره مساوي شي، ماسیله مومنټ یعنی د ټولو مومنټونو مجموعه له صفر سره مساوي شي دا معنا لري چې پر جسم باندې جسم هیڅ دوران نه کوي. که ماسیله مومنټ صفر شو جسم دوران نه کوي او ځای پر ځای واقع. مثال یوې خواته مثبت سل نیوټن ضرب متر مومنټ دی، بلې خواته منفي سل نیوټن ضرب متر دی. د دوی دواړو مجموعه څومره کېږي؟ صفر کېږي. دا معنا چې دغه مومنټونو یو د بل اغېزې خونسا کړي دي او جسم یوې خواته هم دوران یا تاویدنه نشي ترسره کولای. دلته یو مثال دی په کتاب کې، دې مثال ته فکر وکړئ. ماسیله مومنټ په عنوان کې یو مثال ښودل شوی برخې لري. داسې یو محور دی د سوال ته کتاب کې هم لږ داسې مغلط پیچلی حل شوی دی، پام ورته وکړئ. دا یو محور په پام کې ونیسئ. فرض کړئ دا جسم د دغې او د نقطې پر شاوخوا باندې دوران کوي، تاویږي. درې قوې ورباندې وارد شوي دي. یوه قوه تقریبا په دې ځای کې داسې منځ کې وارده شوې ده. د دې قوې قوه اپیاو ده او مقدار یې څومره دی؟ لس نیوټنه دی. اپیاو مساوي لس نیوټنه قوه ده تر اوه دېرش درجې زاویې لاندې، اوه دېرش درجې زاویې لاندې، او د دوران یا د اول نقطې څخه یې د دغې قوې فاصله راکړې ده. د دې قوې فاصله د اول نقطې څخه یو نیم یا یو اشاریه پنځه متره ده. د دې اپ یو د قوې دې ځای کې یوه بله قوه وارده شوې ده، د اپ دوه په نوم قوه ده، شل نیوټنه قوه ده. په دې ځای کې اپ دوه قوه په عمود ډول وارده شوې ده، داسې عمود ډول وارده شوې ده. اپ دوه قوه مقدار یې څومره دی؟ شل نیوټنه. او فاصله یې د اپ دوه د قوې واټن کله منځ کې دلته ورته ولیکم، د اوله نقطې څخه د دوران له نقطې څخه د اپ دوه قوې فاصله په دا دوه متره ده. د دې قوې که دې ته د قوې مطابق ډي دوه ووایم، دې فاصلې ته قوه یې اپ یو وه، قوه یې اپ یو وه، دغه واټن ته یې ډي یو ووایو، ډي یو چې لږ اسانتیا وي. او یوه دلته په دې ځای کې دا د دوران په نقطه باندې هم یوې قوې اغیزه کړې ده، دې قوې ته یې اپ درې قوه ویلې ده. دې مقدار پنځلس نیوټنه دی، پنځلس نیوټنه قوه ده. درې قوې پر دغه محور باندې یا په دې دروازه وښیه یا کوم بل تاویدونکی جسم دی په دې وارد شوي دي. الف سوال دوی برخې لري. الف جز کې ویلي دي چې محاصله مومنټ پیدا کوي په دې دروازه باندې د دغو ټولو مومنټونو محاصله یا الجبري مجموعه پیدا کړئ. نو محاصله مومنټ چې پیدا کوي څه
کوي د هر کوې مومنت بیل بیل پیدا کوو او ګورو چې د سادستان سره کوم موافق او کوم مخالف دی اول راځو د ای پی او کوې د ای پی او کوې مومنت ته ک ایم یو وایو ایم یو د ای پی او کوې مومنت ک ایم یو مساوي کیږي ای پی او ور دي کوې دلته زاویا جوړه کړې ده ودر ای پی او ضرب ډی او ضرب ساین تیتا دا اوس مساوي کیږي له ای پی او قوه څومره ده لاس نیوټانه ډی او د ای پی او د قوې واټن د اوله نقطې څخه ډی او دی یو اشاریه پنځه متر ضرب ساین اوه دیرش درجه ساین اوه دیرش او کو ساین هم سره لیکاله ده خیر ساین ته اړتیا ده ساین اوه دیرش درجه صفر اشاریه څومره دی شپږ دی ډایرکټ په دې پر دای قیمت ولیکم ضرب ساین تیتا ساین اوه دیرش صفر اشاریه شپږ دی دا اوس سره ضرب کوي دا چې ضرب کوي لاس چې یو اشاریه پنځه کې ضرب کوي دا پنځلس پنځلس چې په صفر اشاریه شپږو کې ضرب کوي صفر اشاریه شپږ او پنځلس شپږ ضرب پنځه دیرش درې حاصل نه یوه خانه نه مساوي کیږي څو سره نه نیوټن ضرب متر اوس علامه وګورئ ځکه دلته خو ډېرې قوې دي ډېر مومنټونه دي علامه به یې ګورئ چې دا مثبت دی که منی ځکه هلته په محاصله کې علامه ضرور وي د ای پی او قوې ته وګورئ وینه د ای پی او فرض کوي چې دا جسم باندې صرف د ای پی او قوه عمل کوي د ای پی او قوه دغه میله ښکته راولي وینه داسې دوران ورته ورکوي پدې د کډل ته خوتل شوې ده پدې ده دا چې کوه ورده کړه چې سم داسته نو چې پدې ډول دوران وکړو دغه دوران د سات د ستنی له حرکت سره موافق ته چې موافق شو دا به کوم مومنت شي دا منفي شو له ځکه د سات د ستنی سره موافق ته یعنی د سره به منفي علامه ولي کوي منفي نه نیوټن ضرب متر اوس د اپ 2 کوې مومنت د اپ 2 مومنت ته ام 2 وایو ام 2 مساوي کیږي له اپ 2 ضرب ڈی 2 او ساين ځکه نه ضرب وو چې دغه قوې اغیزه په عمود شکل باندې کړې ده او چې قوه عمود نه اغیزه وو کې ساين نوي درجه یې اغیزه ضربولو ته اړتیا نه وي اپ 2 قوه څومره ده شل نیوټنه ضرب ڈی 2 فاصله څومره ده د اپ 2 قوه چې کوم ځای نه اغیزه کوي د دغه ټکی فاصله د اوله نقطې څخه 2 متر ده دا چې ضرب کې شل ضرب 2 مساوي کیږي څو سره څلوېخت نیوټن ضرب متر اوس د دې علامه وګوره چې مثبت دی دا مومنټ که منفي وینئ دا قوه جسم داسې دوران ورته ورکوي هلته خو تړل شوی دی دا قوه جسم داسې پورته تاووي چې داسې دوران ورته ورکړه دا دوران د سات د ستنې سره مخالف شو د سات د ستنې د حرکت چې خلاف وي نو دا مومنټ کومه علامه ځان سره لري دا مثبت مومنټ شو اوس ام 3 مومنټ ته راځو ام 3 ام 3 قوه ام 3 د اپ 3 قوې مومنټ کوي ام 3 مساوي کیږي اپ 3 ضرب ڈی 3 ضرب ساین تیتا اپ 3 قوه 15 نیوټن ده که تاسو فکر وکړئ دا د اپ 3 قوې دا د دوران په ټکی باندې عمل کړی دی چې دوران په نقطه باندې عمل وکړ نو د قوې د اغیز د نقطې د قوې د اغیز د نقطې او د دوران د نقطې ترمنځ واټن صفر شو ځکه چې د قوې هماغه د دوران پر ټکی باندې اغیزه کړې ده نو ډی قیمت صفر شو نو چې یو عامل په صفر شولو د دې قوې مومنټ صفر یا مخکې هم درته ویلي وو چې دوه قوې دي چې مومنټ به صفر کوه یو هغه قوه چې د دوران په ټکی باندې عمل کړی وي لکه دلته د درې قوه او بل هغه قوه چې هغه ویکتور یې د ډی له واټن سره موازي وي د دې مومنټ د ام 3 مومنټ صفر شو اوس محاصله مومنټ پیدا کوو د ټولو مومنټونو مجموعه چې پیدا کوی علامو ته په کتلو یو ام 1 جمع ام 2 لاندې بیا قیمتونه راواخلم یو مومنټ منفي نه نیوټن ضرب متر دی بل مثبت څلوېښت نیوټن ضرب متر او دا بل څه شی دی صفر دی نه کې تیریږو منفي نه او مثبت څلوېښت وینې دا جمع کولی نه شی ځکه مخالفې علامې لري منفي نه او مثبت څلوېښت مثبت یو دیرش نیوټن ضرب متر مثبت یو دیرش نیوټن ضرب متر یعنی محاصله مومنټ مثبت شو دا معنی لري چې دغه دروازه د سات د ستنې
مخالف دوران کې ځکه ماسیلا مومنټ مثبت شو د دروازې دوران د ساده ستنې مخالف ته مثبت خوا مومنټ زیات شو مثبت مومنټ همداسې طبیعي خبر هم د سوال ته وګورو یو خدا چې د اپ دوا قوا زیاته د نظر پیوته او بلې اوږدواله هم زیاته نه چې قوا هم زیاته شي د اغیز د نقطې واټن هم زیات شي مومنټ حتما زیاتیږي بی جز د همدې سوال دی بی جز کې داسې ویلې دي چې د هغې اصغری قوې مقدار پیدا کړی د هغې قوې اصغری مقدار پیدا کړی چې پر دغه دروازه باندې عمل وکړي او دروازه او د دروازې له دوران څخه مخنیوي وکړي د هغې قوې اصغری مقدار پیدا کوي یا تر ټولو کم مقدار پیدا کوي چې پر دروازه باندې عمل وکړي او دروازه له دوران یا تاویدلو څخه وساتي د دروازې له دوران څخه مخنیوي وکړي د دغې قوې جهت معلوم کوي او د اغیزې نقطه یې معلومه کوي دا قوه به څومره وي په کوم ځای به عمل وکړي او کومې خواته به عمل وکړي قوه خو ویکتوري کمیت ته درې واړه شیان به ورته ښیي د اغیزې ټکی په کوم ځای باندې به د اصغری قوه عمل کوي کومې خواته به عمل کوي لوری به کومې خواته وي او مقدار کچه اندازه به څومره وي نو د دې د پیدا کولو لپاره پام وکړئ اول قوه سره ویلی دي چې د هغې قوې اصغری مقدار نو قوه څه وخت اصغری کیږي قوه هغه وخت اصغری کیږي چې څومره د قوې د اغیزې نقطه د دوران له نقطې څخه زیات واټن ولري نو د دې لپاره چې قوه اصغری شي یعنې تر ټولو لږه قوه موږ مصرف کړو او دروازه ورباندې له دوران څخه وساتو نو هغه قوه باید د اوله نقطې څخه په تر ټولو لرې ځای کې اغیز وکړي فرض کړئ دې ټکي ته که ای وایو نو د دې لپاره چې قوه اصغری شي دغه دریمه قوه باید یا څلورمه قوه که ورته ځکه درې قوې خو دلته شته دي څلورمه قوه باید د او څخه په تر ټولو لرې واټن کې عمل وکړي تر ټولو لرې واټن کوم ځای دی هغه د ای نقطه ده یا هغه ځای دی چیرته چې د اپ دوه قوې هم اغیزه کړې وي نو لرې ځای کې باید اغیزه وکړي یعنې د ای چې هغه کومه نقطه مو پرځن وښودله د ای نقطه یا هغه نقطه چې اپ دوه قوې اغیزه کړې ده د قوې لوری باید کومې خواته شي ستاسو فکر وکړئ د تیر جز په حلولو کې ماسیلا مومنټ مثبت شو ماسیلا مومنټ چې مثبت شو دا معنی چې دروازه کومې خواته دوران کوي داسې دغې خواته د ساده ستنې مخالف یا که داسې ووایو چې لږ پورته خواته نو دغه د څلورمه قوه باید ښکته خواته اغیزه وکړي دغه اپ څلور قوه باید د اپ دوه له قوې سره مخالف الجهت اغیزه وکړي لوری باید څنګه معلوم کړو اپ څلور باید د اپ دوه د قوې خلاف الجهت د اپ دوه د قوې خلاف الجهت عمل وکړي د هغې په خلاف لوري باندې باید عمل وکړي وینئ د تاثیر ټکی باید د ای نقطه وي د اغیزې نقطه لوری باید د اپ دوه د قوې خلاف وي ځکه چې اوس خو جسم هغې خواته تاویږي نو دا دا معنا لري چې تیر جز کې مونږ څومره مومنټ پیدا کړی و مثبت یو دیرش نیوټن ضربې متر په تیر جز کې مونږ ماسیله مومنټ مثبت یو دیرش نیوټن ضربې متر لاره نو د دې لپاره چې دروازې له دوران نه مخنیوی وشي باید یو منفی مومنت په همدومره کچه منفی مومنت باید څلورمه قوه تولید کړي ځکه مخکې مې وویل چې که ماسیله مومنت صفر شو دا دا معنی چې جسم دوران نه کوي نو مثبت یو دیرش نیوټن ضرب متر دې لپاره باید منفی یو دیرش نیوټن ضرب متر په اندازه یو منفی مومنت باید رامنځته شي نو چې مومنت منفی حاصلیږي د څلورمې قوې څلورمه قوه باید جسم ته منفی یعنې د ساده ستنې موافق دوران باید
باید ورکی او مقدار به څومره شي د غیب څلور کوي نو اپ څلور ضرب دی مساوي کیږي له یو درش یعنی مومنت د څلور مې کوي باید یو درش نیوټن ضرب متر وي علامه خاص وغه کې نو سره لیکو اپ څلور بخپل ولي کوي ضرب دی دی فاصله 2 متر ده ځکه تر دې ځای پورې فاصله 2 متر مخ کې هم خودل شوی مساوي کیږي یو درش نیوټن ضرب متر دواړه خواوې په 2 متر وویشي نو د اپ څلور کوې مقدار بو یو درش چې په دوونی تقسیم کوي دا 15.5 متر سره ختمیږي نیوټن نو څلورمه قوه باید د اپ نقطه کې یا چیرته چې اپ دوه عمل کړی عمل ته باید عمل وکړي لوری باید اپ دوه د قوې سره مخالف وي او کچه یا اندازه باید څومره وي 15.5 نیوټن سره ګرانو زده کوونکو د نن ورځې درس تر همدې ځای پورې